بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. امید لرم چې پرونی کار بم په زبردست طریقه باندې تاسو یاد کړئ. نن چې زمون کم کار د دویم کلاس دی او موږ به په وړ کې کار کوو چې یاره موږ کار څنګه کوو. لکه پرون کو ستاسو خیر نو موږ کټ کاپی پیسټ پونټ پانټ سایز او بیا بولډ اټالیک او انډرلاین د دې ځګنې پورې موږ کار کړی و چې یاره یو ورډز به موږ انډرلاین کوو څنګه به اټالیک پام ته څنګه اړو بولډ کوو به څنګه موږ پانټ سایز به څنګه ورکوو پانټ به څنګه ورکوو او کاپي کوو به څنګه کټ کوو به څنګه پیسټ کوو به څنګه تھرو شارټ کټ کی به څنګه کوو. پرون تاسو ته ما ټوټلي هغه په ډیټیل باندې ویلي دي. نن چې زمونږ کم ټاپک دی په ورلډ کې په هوم کې هغه دی زمونږ سره د بول نه وروستو چې په دې ځګن کې زمونږ سره دا کم لاین ښکاري سټرایک ترو اوس کو ان کیس د چرته راولګم او دا زه ټوټلي سلیکټ کړم. صحیح شوه چې کله ما دا سلیکټ کړو او په دې باندې ما کلیک وکړو نو زما سره به دا ټول چې څومره لاین دی په څومره ورډز دي په دې باندې په دې مینز باندې به یو لاین راشي. تاسو ته په نظر باندې راځي چې کله ما دا کلیک کړو نو بالکل دا یو لاین پی سي ده راغلی. اوس کو دا ته بیرته دې باندې کلیک وکړي دا لاین به بیرته اټومیټیکلی ختم شي. نو دا زموږ سره د دې هغه فنکشن شو چې یاره په تو یوه فقره تا لیکلي چې په هغه باندې ته کرښه راوستل غواړي دې باندې کلیک وکړه لاین به پرې راشي بیرته پرې کلیک وکړه لاین به بیرته څه شي ختم شي. ښه د دې نه وروسته کو تاسو ته په نظر باندې راځي نو دا زموږ سره بیسیکلی سبسکرپټ دی او دا موږ یو قسم نه د سمال لیټر بیلو د ټیکس بیس لاین دا موږ استعمالو. لکه کو تاسو لیدلی په میتس کې چې کله یو دغه څوک لیکي لکه اوس مثلا زه هم چې یاره ایکس کی ایکس او د دې زه بیس لیکم نو په دې ایکس باندې به زه څه شی وکړم کلیک به وکړم او بیا به دوه بټن ووهم نو زمونږ سره چې کم بیس دی هغه زمونږ سره ایکس بیس ټو رالی. اوس دې له ما سپیس ورکو او بیرته مې په دې باندې کلیک وکړو دا بیس مې ختم کړو. اوس مې کنټرول شپ پلس بټن مې وویل نو زما سره پلس ولیکلی شو بیا مې ایکس ولیکو او زه شوم چې یاره زما سره د دې پاور راشي نو دې باندې به زه کلیک وکړم سبسکرایب په دې باندې چې کله ما کلیک وکړو اوس زه د دو بټن سکویر یې اخلم نو ایکس کی طاقت دو. نو دا بیسیکلی منګه د پاور او د بیس لپاره استعمالوم چې کله په یو چیز کې سړی پاور ایډ کوي یا بیس ایډ کوي نو موږ به دا فنکشنس چې دی نو دا به موږ په دې باندې اپلای کوو. او که تاسو چرته دا وایي چې یاره زه ترو شارټ کټ کی وم نو تاسو چې کله په دې باندې دا کرسر کېدوئ نو په دې ځګنې کې تاسو خیال وکړئ دلته رالی سبسکرپټ کنټرول پلس مساوي نه هم زموږ سره دا اټومیټیکلی بیس ته اوړي. او که تاسو په دې باندې دا کرسر کېدوئ نو موږ ته دغه کښې چې کنټرول پلس شپټ پلس پلس یعنی کنټرول بم پرېس ونیسي شپ بم پرېس ونیسي او د پلس چې کومه بټن ده هغه بم پرېس ونیسي نو ستا سره چې کوم پاور دی هغه به اټومیټیکلی ستا سره څه شي شي اکټیویټ به در سره شي. نو دا زموږ سره بنیادي طور په دې باندې څه شی کېږي د دې دپاره موږ استعمالو. بیا که ستاسو خیالي نو په دې سایډ باندې زموږ سره دلته لیکلي چې ګرو پانټ د دې خصوصیت څه دی. د دې خصوصیت زموږ سره دا دی کو چرته ته دا ټوټلی سلیکټ کې اے ټو زیډ او بیا راشي دی له وګوره د دې په سایز کې ته اضافه والی کول غواړي وګوره زه پې کلیک کوم او اټومیټیکلی زموږ سره څه شی کېږي دا د دې چې کوم سایز دی هغه زموږ سره غټیږي. بیا که زه اوس په دې باندې کلیک وکړم زموږ سره بیرته سایز څه شی کېږي کمیږي یعنی د یو نه زموږ سره سایز غټیږي او د بل نه سایز زموږ سره څه شی کېږي کمیږي یعنی ګرو کیږي زموږ سره څه شی هغه د پانټ سایز او په دې بل کې زموږ سره څه شی کېږي هغه زموږ سره شرینګ کیږي کمیږي راسه. بیا د دې نه دې طرفته چې دا کم آپشن دی ډبل اے چې دي کړی د دې نه موږ کیزونه چینج کوو لکه اوس موږ وو چې یاره اپر کیس ته زه یو سینټینس اړول غواړم سینټینس کیس ته اړول غواړم ټوګل کیس ته اړول غواړم سینټینس کیس ته اړول غواړم لوور کیس ته اړول غواړم نو دا ټوټلی زموږ سره هغه کیسز دي چې تا لکه اوس په دې ځای کې لیکلي چې سینټینس کیس اوس تاسو خیال نو زموږ سره د جملې په اوله کې جی غټ دی د کالج کې سی غټ دی په ټیکنالوژي کې ټی غټ دی په عنایت کې لیکي په عنایت کې آی او په وکیلی کې کې او په باجوړ کې بی چې دی نو دا زموږ سره کیپیټل دی.
اوس کو زه چرته په دې باندې کلیک وکم نو زما سره به اولنی ټکی غټ راشي، باقي مان ده چې څومره دا به ټوټلی ورکوټي. ګنې تاسو ته پریکټیکلی ګورئ، ما چې کله کلیک وکم په سینټنس کیس باندې، ساری په سینټنس کیس کې خو دغه شو. اوس په لور کیس کې، په لور کیس کې زموږ سره څه شی دا به ټوټلی ورکوټي، خیالم دی ورته زموږ سره ټوټلی ورکوټي شو. بیا اپر کیس چې په دې باندې کله کلیک وکم نو ټوټلی به زموږ سره څه شی غټ راشي. بیا چې زه په دې باندې کلیک وکم بیا هم چې کیپیټلایز ایچ ورډ، د هرې پیخرې د اولن د هر یو ورډز د هغه د اولنی ټکی زموږ سره غټ شي، باقي ماندې دي ورکوټی شي. نو ګوره دا زموږ سره څه شی شو، اولنی چې کوم ټکی د ټولو حروفونو اولنی ټکی غټ شو، او دویم نمبر حروف چې کوم ورډز پسې وو هغه زموږ سره ورکوټی شو. ټوګل کیس زموږ سره هغه یو کیس دی چې اولنی ټکی ورکوټي، باقي ماندې شو څومره ټکی دی هغه زموږ سره په یو ورډز کې غټ. ګوره دا چې ما کله کلیک وکړو، ګوره په ګورنمنت کې جی ورکوټی نور غټ، په کالج کې سی ورکوټی نور غټ، په اپ کې او ورکوټی نور غټ، په ټیکنالوژي کې ټی ورکوټی نور غټ. یعنې د دې نه مراد زموږ سره دا دی چې ټوګل کیس هغه یو کیس دی چې اولنی ټکی به زموږ سره ورکوټی راځي، باقي مان ده چې کوم ورډز دی هغه زموږ سره غټ راځي. بیرته دلته کلیک وکړئ او سینټنس کیس ته لاړ شئ. ګوره دوه وخته دا نه اپلای کېدو، اوس تاسو خیالو کې ګوره اولنی ټکی غټ دی، باقي مان ده ټولې جملو چې کوم ټکی دی هغه زموږ سره څه شی دي ورکوټی دي. دا زموږ سره سینټنس شو، بیا دا زموږ سره لور شو. بیرته سینټنس کیس ته اړولی شي، او سینټنس کې استعمال ته ویل چې کیپیټلایز ایچ ورډ ته اړو دا هم ته اړول شي. نو دا زموږ سره د چینج کیس ایشو. د دې نه علاوه بیا کو تاسو دلته لاندې وګورئ، دلته لیکلي چې ټیکس ایفیکټ، یعنی تاسو کو دا کوم ټیکس تاسو لیکلی دی او تاسو په دې باندې کې څه چینجز راوستل غواړي، یعنی څه چینجز پکې کول غواړي په دې ایفیکټ کې په کلرز کې. لکه دلته وګورئ زموږ سره چې کوم ټیکس دی ګوره دا دې کیس ته واوښتو، دې ته هم شی وکړي، په دې پنډ کې هم لیکلی شي، دې سایز کې هم لیکلی شي. یعنې دا زموږ سره هغه مختلف قسم کې سټایلونه دي چې په کوم یو سټایل کې ته لیکل غواړې هغه ته پریس کوه، اټومیټیکلی بس تا سره لیکل او په هغه کیس کې چې شی کېږي لیکل کېږي. دا بیا زموږ سره آوټلاین دی، خو ته د خپلې مرضۍ کلر ورکې هم د دې ځای نه ته کلر ورکولی شي، یعنې چې ته کوم قسم کلر ورکولی یاره زه وایم چې یاره دا ریډ کلر دی. بیا د دې نه علاوه زه بیرته دلته رالم او په دې باندې ما کلیک وکړو، دلته مې وویل چې یاره زه دې له څه شیډو غونته کې ورکم. نو ګوره چې کوم یو کلر تاسو شیډو تاسو سلیکټ کوئ، نو ستاسو سره به هغه شیډو څه شی کېږي یو قسم لا. اے فار اگزامپل زه وایم چې یاره دا شیډو سلیکټ ګوره، چې کله تاسو کلیک وکړي نو تاسو ته ښکاري چې د دې ګورنمنت او سی د ټولو کې چې کوم شیډو ده نو هغه پکې موږ ته یو قسم له څه شی شوله دلته ښکاره شو. بیا یې سلیکټ کړئ، بیا دلته راشي د دې نه وروسته زموږ سره شي بل دی نه هغه ریفلیکشن دی. په دې ریفلیکشن کې تاسو خیال کوئ لکه د آینې په شکل کې ریفلیکشن دی، چې یو سشت یو انسان یو څیز ته آینه یا چې شی ده وکړي هغه یو څیز ریفلیکټ کوي. نو ګوره چې کله ته په دې باندې کلیک وکړي نو دا هغه ریفلیکشن دی چې په کومه طریقه باندې ته کول غواړې، په هغه طریقه باندې دې ځګن کې ته د هغه سلیکشن وکړه، یا دغه نه کو کول نه غواړې په دې ځګن کې ریفلیکشن آپشن هم ستاسو شته چې هغه ته په خپله خود به خود شی ډیفاین کولی. دلته تا ته ورکلی چې ټرانسپیرنسي دې به څه شی 100% وي. دلته پریسیټ ورکلی دی چې کوم قسم ته فل ریفلیکشن کول غواړي، ریفلیکشن ټچنګ غواړي. یعنې په دې ځای کې زموږ سره مختلف قسم کې کیزز دي. دا ته څه شی کله دې ځای نه کلوز کا، چې کله دې کلوز کو اوس دلته ګوري هغه ریفلیکشن هم زموږ سره دلته راځي. د دې نه علاوه بل چې دی نه هغه زموږ سره دی ګلو. اوس چې ګلو ته کله موږ ښکته راکوشو نو ګوره دلته اوس زموږ سره چې کوم ورډز دي هغه تاسو ته په ډسپلی باندې آلریډي ښکاري، په هغه کې چینجز کیږي زموږ سره. یعنې چې هغه ورډ شي دي هغه زموږ سره یو قسم له داسې موټایي طور ته غونته کیږي په ځینې ځای کې، خیال هم دی ورته آوټلاین غونته کې ورکولی شي. خو تاسو په کورل ډرا کې هم دا زموږ سره شته چې دا آوټلاین به ته څنګه ورکړي، دا شاته را روان دي انشاءالله په دې نیکسټ سمیسټر کې به ستاسو دا شاملې په کورل ډرا کې به هم انشاءالله دا کوه کلاسونه هم سره زما دي. زه وایم چې یاره دا زموږ سره سیټ دی، دا کلیک کړه ګوره اوس دا څه شی شو یو قسم له زموږ سره یو ځان له کلر پکې پیدا شو. نو دا زموږ سره بیسیکلی د دې ای چې شی دی هغه فنکشنز دي چې یاره موږ به یو ټیکس څنګه افیکټ کوو.
یعنی چې کله ته افیکټ کول غواړي په دې باندې کلیک وکړه او د هغه مطابق ته دا افیکټ کولای شي. دې لپاره تاسو کلر چینج کوي، ګوره کلر هم د دې نور هم چینج کیږي. هغه ډیفرنٹ پتا باندې کوي چې یاره ته څه قسم کلر ورکول غواړي، هغه قسم کلر دې لته ورکولای شي. د دې نه وروسته بیا چې دې زمونږ سره دا کیس دی، یعنی ټیکس هایلایت کلر دی. اوس ته چې یاره دا کوم ټیکس ما ولیکل چې دا زه هایلایت کوم، نو ګوره په دې باندې ته کله چې کلیک وکړې نو ساسره ټیکس څه شی شو؟ هایلایت شو. بیرته پرې کلیک وکړه، ساسره به هایلایت څه شی شي؟ نو کلر ته راکوشه، سوري دا به سلیکټ کړې لاول، بیا به راشي په دې به کلیک وکړي او بیا به ورکړي چې نو کلر، ساسره به څه شی شي؟ ختم شي. دغه نه علاوه ته کوم قسم کلر ورکول غواړې په دې باندې کلیک وکړه، سوري لاول دا سلیکټ کړه. سلیکشن ګوره مست دی د دې لپاره، بیا د دې نه وروسته راشه دلته کلیک وکړه. سلیکشن به خامخا کوي، نو ستاسو سره به چې کوم لاین دی د هغه افیکټ به ستاسو سره څه شی کیږي، په هغه باندې افلای کیږي چې کوم قسم کلر ته ورکول غواړي، په دا ته نو کول غواړي، نو دا سلیکټ کړه، ستاسو سره به څه شی شي؟ نو به شي. نو دا زمونږ سره څه شی شو؟ هغه ټیکس هایلایت کلر شو. لکه کو تاسو لیکلي چې کله یو سړی یو څیز ولیکي، یو اتلس کرښې یا یو پیج لیکلو کې پاک کې ته ویشي دا یو کرښه زه څه شی کوم په دې کې هایلایت کوم، د دې ځګ نه تاغ هایلایت کولی شي. د دې نه علاوه بل یو آپشن چې دی هغه زمونږ سره پنډ کلر دی، چې لکه دا کوم پنډ ستا سره دی لته کوم قسم کلر ورکول غواړي. ګوره خیال ته کوي ستا سره به د فنډ چې کوم کلر دی هغه به ستا سره څه شی کیږي، ټایم ټو ټایم به هغه ستاسو سره چینج کیږي. لکه زه وایم چې یاره په دې کې زموږ سره دا بلیک شي. ګوره دې نه وروسته چې اوس موږ څه شی څه لیکل کوو، لکه دلته ما کلیک وکړو، دلته مې ډبل کلیک وکړو، دلته زه اوس څه شی لیکم، دا به زما سره بلیک لیکل شي. اوس که په دې باندې زه بیرته کلیک وکړم چې یاره دا زه ګنډه وروسته زه لیکل کوم، هغه زما سره شنه لیکل وشي. بیا دې په دې باندې کلیک وکړو او ودې ویل چې زما سره ریډ کلر کې لیکل وشي، نو په ریډ کلر کې به هم درسره لیکل وشي. د دې نه علاوه کو ته ویل چې یاره زه په دې باندې کلیک وکړم او زما سره زیړ لیکل وشي، نو په دې ځای کې ته زیړ لیکل وشي کولی. خو بیا دې ځای کې ته وایې چې یاره زما سره دا آسماني غونته کې کلر دی چې دا زه دغه کوم سکای کلر کوم ته سکای کلر ویلی شي، نو دا هم ته کولی شي. یعنی چې کوم قسم کلر ته سلیکټ کول غواړې هغه ته د دې ځګنې نه سلیکټ کولی شي. خا د دې نه وروسته چې زمونږ کوم نور مزید کار دی نو هغه دی زمونږ سره دا زه بس دا به د نن دپاره کافي. انشاءالله تاسو په دې باندې خپل کار وکړئ، کوم څه مشکلات وو دته تاسو په کور کې په هغه باندې پریکټیس وکړئ، نو انشاءالله زه به تاسو ته هغه نور هم ښه په صحیح طریقه باندې ډیلیور کوم. خو دا ډیپینډ په تاسو باندې کوي، خو تاسو چېرته دلچسپي ظاهروله نو تاسو به په دې چیز باندې ښه کمانډ حاصلوئ، خو چېرته تاسو دلچسپي نه ظاهروله ګوره تاسو په دې چیز باندې بیا نه پوهیږئ. مین چې کوم فوکس دی هغه تاسو پریکټیکلی ورک لور کوئ. انشاءالله انشاءالله هیڅ مسله بدته نه. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.